پولیس کردار دا دی چې روپۍ واخیستې پکې او د هغه تمانچه په موږ پسې زما په زوی پسې په جمیل پسې دغه کړی دا ما دقه ټکي جمیل نوم او دا ما د هغه نه برآمد کړې ده او چې بیا ما ګاډي کې دا ټول حالات کنټرول کړل خدای کنټرول کړل خو زما هغه منډه وه او چې کنټرول شو نو په د ګاډي کې ما د جمیل د خېټې نه د ملا نه بیلټ پرانیز کې دی چې هغه کې څه کارتوس او یو سپیر چارجر و. زما نوم عبدالوکیل او د حاجي ظهیر الله مشر زوی مطلب د زمونږ مین مقصد دا دی چې یو خو د دې کیس تحقیقات چې دي زمونږ په دې دغه باندې انویسټیګیشن باندې دغه نشته یقین نشته او د اپریشنل دغه باندې مې یقین نشته دی چې دا په بل دغه باندې وشي. زمونږ دا درخواست دی چې دا کیس د بل دغه نه وشي او موږ ته انصاف میلو شي چې دا کومه تمانچه استعمال شوې او د دې کوم لایسنس دی د دې د تحقیقات وکړي شي او د دې پولیس خلاف د تحقیقات وکړي شي چې دوی دا کار غلط ولې کړی دی چې دوی کوم تمانچه لیکلې ده لایسنس یې لیکلی دی انګلیش تمانچه ده دغه زمونږ نه ده او نه دا لایسنس زمونږ په نوم دی یعنی پیسې ول ورکړي دي د دې نه مخکې که چارې تاسو د دوی د موبایل ډاټا روباسي او هغه چک کوي نو د دوی مخکې هم د دې سره رابطه شوې وه پولیس والا سره او په دې کې پولیس والا ته اخري ورځ باندې 70,000 روپۍ پیمنټ شوي دي دې کې 9 نوټونه د 5,000 او 21 نوټونه د 1,000 دا دی پولیس والا ته پیمنټ شوی په دغه باندې اسې خو حکومت وایي چې موږ د کې پی کې نه رشوت او غلط کارونه ختم کړو زموږ ډېر ښه پولیس دي او اوس دا کارکردګي ده دا هغه ښه پولیس دي چې دوی رشوت اخلي او دا دغه کوي چې کوم مظلوم دی په هغه باندې هغه دغه جوړوي په هغه باندې کیس وري او چې کوم ظالم دی هغه بچ کوي نو د دې خلاف موږ ډي آی جي صاحب ته آئی جی پی صاحب تم ڈی آئی جی صاحب تم او ڈی پی او صاحب ته د انویسټیګیشن ایس پی صاحب ته موږ ټولو ته دا درخواست کوو وزیر اعلی صاحب ته وزیر اعظم صاحب ته چې د دې کیس باره کې د مکمل تحقیقات وکړي شي او چې کوم باندې کوم دغه کې ګناه غلطي پکې نو هغه ته د سزا ملو شي دا فیصله کېدل والا وه او دی پولیس والا دا خراب کړله دا دشمنۍ ته ورسوله چې د دې نه به اوس دشمني جوړېږي. زما هم جدلي نوم دی زه د دوی ترېمه دا مشر ورور دی جګړه کې دا صرف ورغلی او د دې دپاره چې هر جنګ ونه شي نو ده نه پکې څپېړی سي دا ما په خپله ډاکټر له بولې د سترګه دا هم نقصاني ده باقي چې کوم زوی دی هغه ښه درجې زخمي دی هغوی دونه پیسې و چې له ولیار سې وکړو خو هغه هم جیل ته لاړلې پوه شولې لکه دا هغه د 1945 پاکستان نه دی اورجینل 47 امام خان ما تبدیلی راوسته بالکل راوسته ده خو د یو کس د لاسه کایسي چوده کایسای دی دا هغوی د لاسه ټول معقول داسې خراب شي که آی جي دی که وزیر اعلی دی که ډي پي او دی هغه دی خپل لاندې طبقه باندې نظر ساتي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. دو فریقین دي دوی په پلاټ باندې تنازع او د یو فریق چې کوم دی نو مشرانو نومونه راځي یو فدا او بل محمد جمیل دی د دوی منځ کې دغه وخت کې څه مسله چالو شو او ما د ایس آی صاحب ته رنګ وکړو چې ته لاړ شه موقع ته او دې کې بر وخت کاروي وکړه ولې چې دوه خاندانونه دي او زما په خیال د ترونو زامن هم دي نو خدای مکه لکه خدای پاک ډېر زیات خیر کړی دی زما تاندار پکې د یو کس د لاسه تمانچه م اخیستې ده ډېر زیات زور یې کړی دی د هغه موقع خلک یې م ګواه دي او ډېرې زیاتې هلې ځلې کړي په بله خبره کوي چې پولیس په اف آی آر باندې پیسې واخیستې نو چې پولیس په اف آی آر باندې پیسې واخیستې نو ستا اف آی آر بیا ولې مخکې ورکړه د کیجوالټۍ نه چې ستا رپورټ راغلی نو اف آی آر موږ ستا ولې وکړو د هغه رپورټ موږ ولې مخکې واخیسته که پولیس پیسې اخیستې وی نو بیا به ستا دا رپورټ نه کېدی بیا به لومبی د هغه رپورټ کېدی او ستا به نه کېدی نو ستا خو ډایرکټ رپورټ پولیس اخیستی دی ډایرکټ یې تاله اف آی آر ورکړی دی. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. دغه وخت زه د ډکي د تختې بازار په چوک کې ما سرکاري نوټس جاري کولی چې ما ته اطلاع شوه او زه ودن 30 سیکنډ زه د ځای ته رارسېدلی خپل ژوند مې په دو لګولی دی خو دوه قومونه چې هغه د تربوران دي د تره زامن دي رشته دار دي
ما هغه دواړه قومونه بچ کړي دي او په یو سرکاري ګاډي کې سرکاري هسپتال ته ما را رسولي دا ما دقه تکي جمیل نوم یو او دا ما دغه نه برآمد کړی دا او چې بیا ما ګاډي کې دا ټول حالات کنټرول کړ خدای کنټرول کړ خو زما هغه منډه وه او چې کنټرول شو نو په د ګاډي کې ما د جمیل د خېټې نه د ملا نه بیلټ پرانیز کې دی چې هغه کې څه کارتوس او یو سپیر چارجر الله په فضل سره ما د خدای پاک نه ډېر شکر ګزار یم او زه خلکو ټولې دنیا اپریشیټ کړم چې یاره تا یو دوه قومونه د تباهۍ نه بچ کړي دي که کوم یو سړی ویشتونکي یا مړو نو دا دواړه نقصان په داسې وخت کې د دنیا خلکو خو د الزامات تراشۍ د لاسه څوک لنډېدل نه پولیس یو واحد اداره ده چې یاره دا په هر ځای کې ورځي خو د دې دپاره چې هر چاته دې امن وي